قدرمنو عزتمنو د میلمستیا په هکله د څو خبرې د سره شریکول غواړم چې په موږ تاسې کې نسته نو ځکه دغه کوربه چې چا موږ ته ډوډۍ کړې وي میلمه کړي یو یا د هغو که راسې ورغلي یو خپلوان وي قریبان وي هغه راسه په تکلیف سي که د چا میلمه سوې نو کوشش دا کوه چې په دروازه د هغه کوربه سه وروسته ورننوځې ته یې در شا روان سه په دې سره به د هغه ستر او پرده ته تاوان او زیان نه رسي کله چې ته کوټې ته ورننوتې که د کور خونه ده که کوټه ده پر هغه ځای باندې کښېنه کوم ځای چې هغه کورنیان تا ته خوښه کړي پر خپله خوښه پرې ځای مه کښېنه هسې نه چې هلته دغه د کور د زنانو غږ اورېدل کېدلی سي یا د کوټې د هندارې څه د هغه د کور زنانې معلومې سي په کور کې ناستې رالی د خور کره رالی یا د امه کره ولاړې د بلې قریب کره ولاړې نو د هغې د کور په خونه کې ناستې نو پر کړکین باندې مخامخ مه کښېنه هندارې ته مخامخ مه کښېنه چې بیا په کور کې هغه نورې زنانې ګرځي او ستا پر هغه باندې نظر پرېوځي او چې د یو چا کره میلمه یې د هغه په کور کې چې ډوډۍ وخوړله نو هغه په کور کې بیا د شپې در ناوخته مه کښېنه یا هلته ویده سه یا کوربه ته اجازه ورکه او خپل کور ته اجازه ځینې واخله راروان سه او دا کار شرعن هم منع دی چې د چا په کور کې در ناوخته پرې کښېنې که چیرې د هغو کره ستا شپه سوه او ستا کور نږدې دی نو بیا د ناشتې دپاره هلته مه پاتېږه ناشته خپل کور ته رارسوه او در ټولو غلط کار دا دی چې تا ته یو څوک دعوت درکړي او تا د ځان سره 3-4 نفره نور هم د هغه کور ته بې دعوته وروان کړي وي یا غټان نه وي کوچنیان یې وروان کړي وي نو په دې سره د هغه کوربه د هغه میزبان وزړه ته تکلیف رسي هغه څومره چې دعوت کړی وي هغومره بندوبست کړی وي او تا د ځان سره نور هم روان کړي وي که چیرې ته د یو چا میلمه یې ته د هغه سره ګپه او شوخي لرې چې ګپ شپ دې ورسره ایله دي نو په کوټه کې چې د هغه پلار یا ورونه ناست وي بیا به د هغه سره د پخوا رنګ ګپ شپې نه کوې بلکې د خپل ورونو او د هغه د پلار و مخ ته د هغو عزت او احترام کوه که چیرې ستا کره یو میلمه راغلی وي ته د مال جایداد نسب رتبې د استعداد په کچه د هغه څه لوړې بیا هم مجبورا ته د دې مکلفه یې چې ته د دغه میلمه سره په لوړه کچه عزت او احترام سره پیش سې ځکه میلمه زموږ په اسلامي اصولو کې ډېر لوړ مقام لري او کله چې یو میلمه رخصتوې نو مسنونه طریقه دا ده چې د میلمه سره د دروازې پرې ولاړ سي دغې څو خبرې عملي کړي انشاءالله تعالی نه به میلمه په عذابي نه به کوربه